السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد نفزل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الايات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا، قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم، والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم، {وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ اعْلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهٌ وَزِينَةٌ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فترا ثم يهيج فتراه مصبرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ويشتم سفارة سورة حديد آيات نمبر وَلَسَمٌ سترة نمبر آيات اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها بديزين الله تعالى ترغيب ورقي ده الله تعالی ذکر تا و قران تا تو بیان دیو مثال سرا و لمکهت کی دو سیزون ذکر کلو الی معنی يعني للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ب دی خلق لاغه وخ نه دراغلی چ دیون الله ذکر تر متوجی شی قران ته متوجي شي نوځي اېت ګل الله تعالی د مثال په لار باندې د خبره ذکرږي قران وای قران ته کې نه قران زګي ذکر د الله تعالی کوي ولي ان الله يحيي الارض بعد موتها زګد قران مثال د باران دی باران چووري کې نظمکه کې ژوند پیدا شي باران چووري کې پزماکه کې ژوند پیدا شي حرکت پکې پیدا شي فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج او قران او ذکر سر پهل کې نرمي پیدا شي دازمکه په اوچوالي باندې سوکړ شي وي نو چیکاله پی باران وری غیندی کی نرمی پیدا شي حرکت کی د کشان د قران او د ذکر د وجه نه د الله تعالی د بندگان پهړو نو کی نرمی پیدا کی ال تکي فتو عليهم الامد فصدق قلوبهم د دې قران نه غافل شوي دي د ذکر نه غافل شوي دي نوړو نو کی سخواله پیدا شوي دي نو سوي دړو نو سخواله ختمي کی په سباني په قران او په ذکر سره قران شریف تلاوت سره او پسې کول سره درونو څخه اله ختميږي نو دې آيت کې الله تعالی ترغيب ور کوي ذکر ته او قران ته يا لم پوشي ان الله بيشک الله تعالی يحي الارض واجند كيز مكي لرام بعد موتها بستو چوالي دا غينا بعد موتها بعد يبسها موت الارض يبسوا قد بينا بتاك سرا من بيان كردي لكم تا الايات هي اياتنا لعلكم دباد دي تنقلونا جدا سو اكلوا لري بوشى. مختلف قسم اياتنا دا الله وي من دي دبار بيانو تاسو سو اكلوا لري بوشى. ان المصدقين والمصدقات دعام الله تعالی یو ترغیب بیانې انفاق دا اصل کې د سوره حدید اصل بنیادي مضمون چې کوم دی نه اصلي انفاق فی سبیل الله نو د دې ځین الله تعالی په یو بل طریقه باندې ترغیب بیانې د فرد انفاق انفاق کوي د دې بدلی به با الله په سو سوچند باندې تاسو لږی څومره اخلاص وي مال حلال وي جذبه الخير خوایي وين دور ډير بدلي بل الله ور کوي ان المسودقين يقينا صدق كون کی سړی ول مسودقاتي او صدق كون کی خزي واقرض الله قرض حسن او اگسان چې کر ورغي الله دا قرض خستا نو پرون موږ بکرس کې بيان کړو چې د قرض مثال دا سې دی لکه یو سړی چاله پی سي ورغي قرض او کله یقیني وېچې د مال دا واپس راکې د کشان چې څوک صدقه ورګي د دې وکلک یقین امید دای چې ان شاء الله د دې غبدل بمال الله تعالی راکې یو او د قرض حسن متعلق مې د ویلو چې د حلال مال لې په اخلاص سره وی توی به نفس سره وی غریب لې دی ورکو پپټا دی ورکو دا ټول شرایط روخماني راځم کړو پر اون ماته است تسویل نصبوشي وأقرض الله أو قرض ورقي الله تعالى قَرْضًا حسنا قرض خستا يُضْعَفُ لهم دوشن بكري شيد بارا دي ولهم ديد دي بارا دي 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 أجر كبير أجر كريم أجر دي خستا إزت من إزت والا نبي أتاسو قري قرآن كيوزي إقرازي من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ذرا ما سيواره کې وي مسلو الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبه ان انبتت سبع سنابل في كل سنبله مئه حبه يو دانې سم کې جواچو لاغي وتی لای وکړي ووږي وکړل هر وږي کې سل دانی دي په يو دانې نو سل پیدا شوي د و څو پیدا شوي د کشان الله پلار کې يو روپې خرج کول الله په و څو بدلې بل زه راضی من جا بالحسر جي فلو خير منها بس د مونږ په علماء وي په اخلاص ته سړی بانی څومره اخلاص دی او مال حلالو ضرورت من لدی ورکو هغه شان بالله اجر دیری والذین آمنوا بالله ورسوله په دې آیات کې الله جل جلاله د ایمان او د غی د مقتضیات باندې د عمل او کو بیان کوي ایمان نه لدی او دی مان چې کومه تا قاضی دینه پوره کوي والذین اواکسان منو چی مانې روړې دي بالله په الله تالا باندي ورسله پر رسولانو دغه باندي اولایکا دا خلک چې دي هم صدیقونه هم ديرشتونی دي او شهدا او شهادات نو د صدیقین او د شهداو تفصیل نامنګ به ان کلو په سورې نه ساګي اولائک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین صدیقین صدیق هغه انسان دی چې بلا اراده درختیاوی ددف فطرت کې دروغ او خبره ني یو صادق دی یو صدیق دی صادق چې بلا اراده او بلکسب ډیر احتیاوی او صدیق د په پیتریت کې دا خبره داسې پردی کدی دروغ ویل نه شي لهم د دیده لپاره اجرهم اجر د دیدې و نورهم اے نور انفاقهم و ایمانهم عام مفسرین و د ایمان نو باسی د دیده لپاره اجر ده او نور د ایمان ده او علامه حسین علی رحمه الله فرمایي لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُ إِنفَاقِهِمْ ذَكَرَتِ السُّورَةُ تَقَازًا أَن يُنْفِقَ دِ وَرَبِّ سِ تَخْوِفُ وَالَّذِينَ وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَذَّبُوا بِالْحِسَابِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ دَخَلُوا نَارَ جَهَنَّمِ چا کو پر کړل دي والذين كذبوا كفروا لسانا قلبا وكذبوا لسانا بآياتنا بي بيتون زمان أولئك أصحاب الجحيم دا جهنم خاوندان دي دا جهنم خلق دي اعلموا أنما الحياة الدنيا دي زين الله تعالى بيادو ترغيب الی للانفاق ورگی موند الله بلار کی خرج کاوی تد الله د نومنده حقیر دنیا لوم ما د الله بلار کی خرج کا وا ځان لپی خیرت قیستا کا دنیا ډیر حقیر او ذلیل ده نو دا حقارت د دنیا د ډیر پاره بیانای چې ستا د لرنه محبت د دې قدم شي او د الله بلار کی ورقوله ته تیار شي خبربانی پوه شوې دلته کې الله جل جلاله دا حقارت د دنیا سره بار بیانې چې دیو انسان درلنه د دیغه محبت خدمت شي د دنیا غمینا خدمت شي او د دې دنیا د خرج کولو د الله بلار کی دې تیار شي خبره باندې پوښوي کنه اعلموا پوښي انمل حیات الدنیا یقینا بیشک راجوند دنیا دو چه دل لغبن لوبیدی ولاه او تماشدام مشغول دیالا وزینند خائسته و تفاخر او فخر قولی بینکم بميستاسکی و تکاسرن او دیروالدې په اموالې بمالنگی والاولادی او په اولادگی ګر الله د دنیا حقیقت بیانېخه د دنیا سه شيری لعبن لوبیدی بس لوبیدی تاسو ګوري کنه دا لوبي له وقته پاري د ماشومان ومخک کوټانه جوړولې شیشي میشي به داسره جمع کړی زایبه جاروګو شیشي به چاپی راودرولې دامي به کې کچن دی دامي کچن اټم چاپی جندو دامي منډاو دی د اوسل خانه دا د اکبراندا دا دستانه دا ساده سادهون د جوند خو جلشلم انتا ګینټه به له وکړې کنه دواړه لکھانو جنکای نو مسافر التي ورقي شولہ لتی زي جزو بس ختمة دك مثال دنیا د ښا دغه مثال دنیا دي نن په خایس باندې خلق لګیارې بس الا يا ساكن الكسر المعلى ستدفن عن قريب في التراب له ملك ينادي كل يوم لدور الموت وبنول الخراب اے دلوی له مانو اسی دن کیا شعر الا يا ساكن القصر المعلى إيد دليو ليو مانو اسيدن كيا ستدفن عن قريب في التراب زرد چان قريب تو بده خارو كي دفن کولش له ملك ينادي كل يوم ددا هر رز يوم ملائك رازي او आवाज ودا لدول الموت وبنو للخراب دا چ پیدا شوی دین دا, دا مرگ دو پاره دی او دا چ تاس جوړوین دا دروانی دو دو دا پاره دار سب دا خدمت میگی لعب لوبی دی بس لوبی دي ولَهُن مشغل دياده تماشا له څنګه خلک د دې سرکښه تماشا کوي اده سې یوبل او لوی تماشا کوي بس لشل منټه بعد غ ختم شي غ خوان رنگي ختم شي دک مثال د دنیا دی ښه وتفاخر و زینت او خایسته ظاهرن ظاهرن خایسته دا کتا سوګوري کنا د سپړلی په موسم کې دا ټو لزمګه راو ټو کیږي شلشم ګلون راو با سې دا میرخون شروع کی خایش شروع کی دغه شان دی عام ځایونو کې جگمندن ګلون را زرغون شي خلا شل لزو د پاري بیا رو رو رو, رو بس پاګی مانی خزانه شي هر څه ختم شي وزینت وزینت دا ځای ری زینت ده سو کوئی خل جامو کې زینت ده څو غوی وخته کې دا سټایل او کې دا زینت دی څو غوی دا سي په زار واچي بس خلګلي غاري دي دنیا کې یو قسم لا ځان خستګي او اړېږي راړيږي بس دا سي غب شپ دي هیڅ نشته مخې دا زمونږ چې لا مرګ نه وین بیا بار سخن کو مثال که سړی هرڅه کوله کومه ګټه دا مرګ نه وي کنه بیا به هو خو چې مرګ اونته حادثه انسان ته مخې دا برادره بیا د کمزې کې پدیږي دغه ګوري خوندونه ګوري خوان خرسده مرغ د انوم چی صرف ذکر کې ان خوانداله رکی مرغ مرغ دے وتفاخرم بینکم تفاخر او تکاثر باب تفاعل تفاخر تفاعل تکاثر د دې دوه توي دو باب تفاعل او د درس کې کوم طالبان او طالبات یې نه به پوښيږي چې باب تفاعل کې نسبت جانبينونه کويږي تفاخر سبب د فخر د یوبل سرا پویږي کنه یو وی وی ما بنگله جوړکړه بنگله نو بل وی ما بشا منصور ټاون کې چې کوم دین لسمرلی بنگله جوړکړه بل وی ما پ پلان کیږي چې کوم کی دین داسې وکړل یو کاسګاډه والی هه نو نورم وی یو پلان کیدی لا پلان کې گاډه واسه ساجبره منګې ملو بس تفاخرن تفاخرن په یو بل باندې فخر ګول یو بل نزان مخ کې ګول لی ځان مخ کې ګول لی بس ټولې ګیاري پدې کې تاسو ګوري کنه لکه مثال یو کس دی دا غو بچې پکور کی مثال سمګو دی علاقې به والو لغه کالچ کې سبق وای نا غبل ګور د خپل تفاخر او د کاسور په بنیاد اغه یې سر ځان برابرولو د خپل خلین ونای شوګي خو خپل زوی غسر کالج ته وزيږي چې څوک داونه وي چې ګینه دې دغنه کم دی تفاخور دي ته تفاخور وي یوبل صرفا فخر کې مقابله کول وتکاثرن فل اموال والاولاد او د يرواله په مالونو په اولاد کې تاسوګوري بس دنیا خدا کی نوم دینو چا سره ډیر مالی اولاد یو او زیب وزینتی شلنګ شلونګي بس پدې چې خلک لګیا لري ښه پويګي کنا دې چې لګیاري دا پلانګیز وی دوبای ته لرلو زمونږ دغه شانتي ګورزي ها دایچاونه وی چې پلانګیز وی قران یاد کا زماده اول نه یادای د پلانګیز وی عالم شه زماده اول نه کیږي د پلانګیز وی سالور مېشتولګول زماده اول نه لګای د خفقاني چاونه کو خو كناري نه یو کس نه نه دین بس دا یو لوی دغری ګوره د پلانګی دغه ته ور واړه واړه دی دوبای کې نهستی زمونږ لوی سنډګان دی دغه ودې اي نه پاسي سار پاسي نه د بلانګي غیر پوسګنه کارشه زمونږه داسري تکاثر فل اموال ول اولاد ټول د نړۍ غنه چھوڑ الله بیان کها د نړۍ غنه چھوڑ الله بیان کو دکري دنیا ده خانه بس کی دی کی نور سنشته ټو کی دي تماشې دی لوبي دی تفاخر دی تکاثر دی نور شي نشته بګي خبرماني پوه شوې بعض علماوي بعض علما وی, وی پدی ایت کی الله جل جلاله د انسان دری کیسمه دور طرف ته اشاره کئ ما شومواله زوانی او بوډایواله د انسان باندې دری دور ته ریږي ما شومواله زوانی او بیا ورپسې بوډاواله ویږي الله اشاره وکړه څنګه تاسو ګوري باندې چې ما شومي کړه نل تکرارې لعب و لهن لعب و لهن بس د ټول دنیا چې کوم د ټوله دنیا بساده لبیره بس چې ډیری لبیو کی کنه پټالو ځانګي سیکلو چلای او کرکټو کی او منډې تلوي بس دا د ژوند پوره دنیا نه بس دا لکه د چ اور سر سدی ولي په نورې ذمہ داري شته نو موزنيشته او داس نيشته او ګټا وټا بنشته نه بیر د دنیا ذمہ داري شته نه د آخرت نو د ماشوم د ژوند ټول محور د مشوم د جوان ټول هغه انتها بس غلبی دي لاعب ولاهون نو د لاعب نو د لهون کی اشاره او سوسدا د مشوم والد ته چې بس تاسو ګوري کنه مشومان خو راځي وی لبی کو هه او تاسو نن دې ثوار راز مونږ په ټول رز لبی کو سور خوشاله بس د دې زين گډای چې ګینځماده چوٹی چې ده کنه بس د زماد الله په پارا ده او تاسو ګوري کنه نو مشوم چې په لبو باندشي نو کټه ولا چیرو راینور کې پروايي نین نو پروايي ني خبر ني نو په زوري مور راولي و زالمه چي دي نه رسکلي ډوډۍ د نه د خوړلې تاتسګه هغه خبر ني ولي دا غره جون ټول هغه انتها د جون هغه ټوله خلاصا لاعب ولهم لبي دي بس ها وله التماشيري ولکه رازي غزه کرکټ دی فوټبال دی لئن کی دې چکمند نو راځي غږه کې می خال علي غوال علي بس تماشو بس دېر خوشالي چې ګرځي ها دا د معشوم ژوند وزینت او څه بس دېم ژوند بیانای د زوانه وزینت وتفاخر د دې اشاره څه یعنی زوانه زوان دا سړې چې زوان شي کنه نو به دې دې بوزینت دې خیال شي ها زما د جامع خن دې سری ګړي پوېږي کنه او زماده صاحب له خنيدي پالي شي وي کور کې جنگي کني پوېږي کنه او کې دا زبر پلان کې شیمپو باندې وښتوین زم زبر سر کې پلان کې تیل لگوم پوېږي کله خان دی کې جنہ کوي دي په غضب باندې سردي پوېږي کنه نه لږ وخت سه کېسریا پلان کې شیمپو مې ولاګو پلان کې تیل مې ولاګول پلان کې کریم مې ولاګول among da ta pe pm ki ba salam yu ay huwa tha che daulagui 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 ata swadam lewani ki gai no mana sa shwabe zinatun wa tafakhurun samana da zinat te o fakhr de zahiran zahiran ba ze zinat o fakhr jorai chuba zama sok bo vichara zinat zinat mana walkum yani ba so pajama to da khabari po pezar ki khabari ha دا بكم دا بكم وتفاخر او دا فخر خبري هر ځوان دا وی چې ما پامزول کې دا سګار وکړې چې خلکو به زمان مړانه ذکر کړی پویږي کنه غستاخو خیالي دا ځوانان چې دا, دا سې کار کوي کنه کار اوږي کن کوم بده کوشش دی چې موږ د سوګو موږ د سې سوګو چې داخله کوي چې کدنو دیږي پویږي چې دا سې چې دلاره کې ښه خار شګر وړي او کوټه د نه کوي کنه نجیو که س یو گاڑی ورې بللته ډکه کا زدان ډیر ورولې شم پوي گئی هر کار داسره فخر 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 دا, دا زوانه خلاصې را ته بیان کړه دریم نمبر 2 دو په انسان مانی راضی بوډاواله الله غي کی اشاره وکړه سدا وتکاثرن فیل اموال ول اولاد وتکاثرن فیل اموال ول اولاد اورې وراله د پمالو په اولاد کی پوي گئی کنه ډیرواله دې پوامل او پاولات کی دا کار د بابا قانون دي چې بډا شین بس دي د پاتش یریس شي حدیث شریف ګرازي انسان بډا کیږي یریس سیوا کیږي پویږي کنه انسان بډا کیږي رز درزا او یریس سیوا کیږي پویږي نګوري دا سالې چې سور بډا کیږي دوره پیرس سیوا کی گی. اولی واتفا واتاکاسرن فل اموال بابا تاسو ګورې دي تا ۱۲ ورشي وې تو نن ورشي نو چې وګوري کنه نو چې درازي 200 تاریخ کنه نو باغی کې بچتا شل دیر زوانا ناغلي انور به راځاړه بوډاګان ناغلي او ځان ته به چې کوم نه نو بس ساده وېزان دی خې او نخبه بزمګه معنی راکاږي او دغه به کوي نو دان دې مساډر را سره منجه له کلې ټوله بسمکه مانکر خراکاګي ادي کې متوازو شي تاریخ بدل شنبې کی یا, یا برهزي و بابا چې د جمعه کې کین ذکر او کا تلاوت او کا تبلیغ کې لړشا اخیریت لغه کومه ته پرې د دې عمر باندې کومه لر سیواګینه سوګنی اجنګیم یا عمر لای یا پنی م باندې نورسنی و تکاثرن فل اموال ول اولاد ول اولاد بابا وای چې عمر منورم ډیر شي نورم ډیر شي وويغي يار نور سرمان منشته خدای بچې مې د ولاد وینم نو وويغي نور مې سرمان نشته خدای دې بچي زوي مې دې چې د وادو وینم نو پدی چل من ځان له عمر سي واکاي وتا کا سرن پهلم والي ولا ولادي ټوله راز دغيږي لغي ښا وويغي کنه ورونو مرګ با هم خاري ازینو که ډیر عمر دي شين بیا بولې مرګ نه رازي وويغي مرګ خو بیا هم رازي نو چې رازين پدي لوم بي زل خرې سړیا حضرت موسی علیہ السلام تے اسرائیل علیہ السلام راوی بخاری کی حدیث سے ویزہ خراغلے مملک الموت یم دروح دو پارا وی نا ریو... ویچار علیہ گلے وی اللہ تعالی اه دیوته نبی ویزہ استارخ پسرا موسی علیہ السلام کو جلالی وصاپیلے ولا ورکڑ ب مخمانی اسرائیل علیہ السلام لڑ اللہ تعالی دی شکایت کو اللہ سرد علم ویولی وی کو وی مارتا گاڑ کی نو خود مالے سپیلے راکڑا ویزہ ور شو تو وایا ان شاء الله تعالی وای چې تماره د غاړه نه کدی نو داسې چالو ک چې وای تور ولالو دته پم لا باندې تلاس کیدا نو چې ست د لاس لاندې څومره وخت رالن دورا کلونه عمر بدل درکم وځ د انسان لاسر غوی پم لا باندې کیدی خو په لکونه وختلاندې راضی نو چې موسی علی السلام د غبیرا غوی الله تعالی وای چې داسې پرګرام دی نو هوت جو جواب کې سو وی وی الله نه دا تاسوګه چې زه د دې غوي په ملابې نه لاس کید مې سورې اختره شي او دا غو نه کی د دینه باد پسی وی بیا به مرګي وی چې مرګ دې نن خده ويګي کړه هرونو په مرګ باندې څوک مړی د ژوند باندې څوک مړی کینا اذرنو علي سلام و سلام 5050 زر کال ژوند تیر کړي دنیا کې نور کولینو په کې د شپاله 140 پورې مراجعلې دي کوم شعور کول مطابق پرمایشي کله دتا ملایکرالو وفات کیدو تابوست یو شکایف اوجت د دنیا دنیا دي څنګه موندا دیوته جواب کوي ویدا سیم مونته لکه یو کور یو دغه دروازي په یو دروازه بند را دن نه شي په بل تنوزي دا سي بدل د دنیا ژوند لکه تاسو ګوري کنه زمونږ راچ کوم نه کم ژوند دي ډیر سالويخ کاله اتیا کاله یو کاله هر 1.5 لسو لکه سوچو کې پښاباني باندې ته یو ورځ ژوند یاد دي ختم دي با اي کی سري نورونو د ژوند هغه خوان نشته او اوس خو اخيري زمانہ د اوس وخت خوان رنگ بوين درو وانه لړ زمونګه شیخ صاحب دا خبر ډیره گئی وی د ابو دري صفته خوند رنگ بوئ وی چې دا کل <سؤال> خراب شین بیا په دې او دسم نگی وی د دنیا م خوند رنگ بوئ خراب شوي خو اوس اوس خو بس الله ته متوجه کی دل پکار دی خیرت ته متوجه کی دل پکار دی اوس دې دنیا کې غواړې سه باندې ډیره شوا بو غذر شو پیتنی ډیره شي مصیبتونه ډیر شو قتلونه ډیر شو دا کې ډیر شي عزت لاړو هم مشرک شرت تمیز ختم شو پوي گئی نو وز دې د ونې سوالي نو باباګانو الله ته متوجه شيخه نو دایره ژوند اغدري دا غو بیان کوله ښه په یګی کنه کما صالح غیثن کما صالح غیثن اوس الایو مثال دې ورګی د دې دې ژوند مثال ورګی کما صالح غیثن مثال دې په شان د مثال سره د باران اجبل کفاره چ دې سګي خوشاله کې زمیدار لرا باران چوشي کنا زمیداران خوشاله شي کفار پمانه دي زمیدارو سره خه پويږي انو جمعه کې مترجمه کوله او ځلې اوس یو کاغذ دي الله دې وخیوپات شي ډېر سخت بيته انو ماده زه او وي عجب الكفار زمين ميز کافر په عربي کې زميدار دي او به سمبدي و قان زميدارو وي سمبدي و قان ويول موږ د کافيروي ماو کنا ما ته وی بیا دا لغوی معنی نه در سړی دا مقصد دا کافر نه غا کافر نه دي کافر د زکه کافر وای چي دي ایمان پټي او زمیدار د زکه زمیدار کافر وای چي دي توخم پټي بزمګه کی دا لغوی معنی دا اجبل کفار معنی سو خوشاله کی زمیدار لرا نبادو زرغونه داغي یو سړی زرغونه وکړه لکه نن سوا خلک دا وربشي او جوندرو د سيزونه واخه ماخه کری او باران پیوشي زمیدار خوشاله کیږي نه خوشاله شي خوان دی او کله كوس په پس لوچ شي ثم يهي جو بیا اوچي سمود تیر شي په سلی بیا اوچي لکه جو هاروس په جوړي فطرهم صفرن توین يغيله رضال ثم يكونو ختوامن بیا شري زريذا د کحال د مثال د دنیا ري چې الک پيدا شي خلک کوئی کوکا او شوق او شو خوشاله ایدا د کور خوندن رو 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 رو, رو لویږي ځوان شي بډای شي مرګ پرا شي بیړيخه وفیل اخرته عذاب شدید اللهو ادغه دنیا دا او جسوک دي دنیا کې سيد الله دو دغه وخت یونه کې ناخیرت کې ولناکار غذاب دي ومغفرت من الله ورضوان او بخشش ده جانب د الله نور رضامندی دا اصل شی دی ومغفرت من الله ورضوان اصل شی چې کوم دناسه شی مغفرت دي رضامندی دا الله غرضه دا, دا. منګاتاس غله دنیا ته دی لریګلیو چ الله بخښاله مغبرت به دې دلګ کو د الله رضا به غواړو وصلا وي وامل حیات الدنیا نری ژوند دنیا الا متاع العمر مگر سامان د دوکې دي د دوکې غ سامان دي بس دوکا کېره دوکا کې دي تا سوګوري کنه ها د متاع معنی متا او څ بار بار کړيمدا متا او څه دی یو عالم مفسر نقوي ذل یوم چې د متاع بسماني وېدا سي باندو بل تلو منو یو کور مخی ته دې ريدم یو لور مور لواز ورک مور ااینالمتا امتا کومزه کی دي فیزو توک کی خودما چوره کدا متا د ستووی د متا ستووی می مور او دی بچیا جال قلب واخذ المتا وفر ال الجبل ها سپیره متا یوشد کولر دی غرد او دختیدو وی خا وی زلانم دروازه می وډا بوله مې چابه تا سره متا ستووی په بچی اده خود دي خو په غاړه باندې یو کپړه بره دی مونږ پختانه ته شوړه وایو چې کله زنانلو خو وینځي د سالن نسپا کوي اوس خلا کرا به سنې می سنې یو ابل سنگ منچو ته ويري کی اغیقی... مخکې به د خو په غاړه باندې شوړه پرته واده شګه یریبه پر دې خلکو به با لو خو وینځل اناغه با پغې باندې به صفا کول نهغه کپړې سره به غړوالې شو د لو خو غړوالې به سره شو هغه د سالن غ خون رنگ به سره شو نو دا غینه به خلکو چې کوم د نو سويو ایو... ا سپی پیرا غین دوکشو هغه ویګ اندا چې ته سالن دی یا ډوړای دا بګینا داو زم عالم وی ز پوشم چل لا پاک دی دنیا د زک متا ویلې دی څنګه سپی دوکشه پکپړبانی داسې مونږ دوکایو په دنیا باندې ښه وی گئی خو غرهرونو دا چل لاسنور گئی کته بیر دوکا کیګرا دوکا کیګی خدا چل لاسنور گئی عبدالرحمن بابا وی دی به وفا ما شګیر رنگ رنگا شکانو شړل دنیا یادې دبی و فاما شګیرنګ رنگ رنگ عاشقانو شړل همیشا هان هم غدایان هم خوبانو شړل دا غوړې سوګزان د بریدینا چاله لاس نو ور گئی چا سرمل کوي چا نه کوي پوي گئی کنه الله تعالی د زمونږه اساس وروټول خیر نصیب کی او الله د مونږ په دې دنیا کې صرف د ضرورت د خاطر ساتي او الله د زمونږه خیرت د ربت کی خا پوي گئی کنه توجوهات تو. الله ری زمونږه خیرت ته پیری کی او دنیا د دن دنیا کې بغیر دو دا غنه گزارنه کوي چې دنیا کې بهي او دنیا بغاټي زګه دا زمونږه څو ضرورت ته خو لیکین کړو ته اراده نکړن بیا دي تبا کوي ممل حیات الدنيا الا متاع الغرور مصلی تعالی بشارت او ترغیب ورکړي دی ایمان سابقو الی مغفرت جلدیږي هغوان دیواله کوي اغاسباب او مغفرت دام من ربكم دي جانب درستا سونه جلديو گئی تلواره گئی اغا اسباب د مغفرت ده من ربكم وجنته وجنته عرضها چبلن والداغي عرضي سمائي بشاند پلن والداسانو والارضي دسمقدي ها تاسو جلتي کوي نه کو ترپتا او دلانه بخنه وغوالي جنته دي وغوالي کوم جنته نا چې داری په نواله په شان د زمګي او د اسمانونو دي وس اسباب د مغپیرت سړي رونو نو با ژوندې دي صورت مو د عام په سلړشن دي کې جهاد او انفاق بیان دي نو تاسو جلدی کوي اغه ست دربطا جهاد دربطا جلدی کوي ست دربطا انفاق دربطا خبرونه پوښ شوي انفاق کوي او جهاد کوي یو حضرت علي رضی الله تعالی عنہ د دې آیت په تفسیر کې وایي وي سابيقو الا مغبرتين معنا سره وي د دې معنا دا, دا, دا چې جمعه د مزلذين ولمبه لړشه د ټولو نه او اخيره روزه لړټول نه ورس نه شنا معنا وکړه د دې شریف چې مانفراد اسبابو کدا سبب دي د ایت معنا دا دا چې وسړی مزلزي د دو... لکه مثال په جمعه کې یو بچو مز دي نماز بخین د دولسني مې بچي لاړ چا موزينوم ني راغله او د مون نه بعد تلاوت يا نفل وغيره کوي چې ټول خلګوځي مثال یو بجموځي یو د نیمه جمعه خالی د یو نی مراو دی دو وېدا ته مراد ده حضرت جلي سه وایخا حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې مراد د دینه تکبیر تهریمه ده د امام سره لومبه تکبیر منکم لاندې کوونه وېدا ته مراد ده اوس سن آشنا وروه قران د چگین عقل د لکولوږي علم د لکولوږي عقل د لکولوږي ذکړه دی او شی پو د راشي عمل ته تیار شي منګ دات تکبیر الله سیګب خاري موږ دنا نعوذ بالله له کومن په مشارکه خالقړو پروانه کوي د اوګر دلته ګراګدار مغفرت په اسباب او ګلوي سبب دي حديث کی رازي التکبیرۃ الاولی خیرم من الدنیا و ما فیها دا تکبیر اولات کوم نن د ډیټول دنیا و دنیا کی سدی د دین غره دي حدیث کی رازي نبی علی السلام فرمای ک چریتا او سپتا اولگی د لوم بنی صف کپتاولہ کید د د د اقامت او د بانګ کپتاولہ کید تکبیر تحریمی ها تکبیر تحریمه د زین دبل زری کدی د دو سیزن پتاولہ کی چلون بي سبانی بل لا سو ور گئی او په دې بانګ او اقامت بانی بل لا سو ور گئی لستہمو تاسوب یوبل سرپدی بانی قرئ واچي مونږه د خسړای وایو ایس ودا وای هر سړی بجنګ یو وای زبړون به وترې کوم به زبوترې کوم وجننت او جلدی او جنه تنو دا څنګه جنته نه دي عرضه ها کا عرضه السماي والارض چبلنواله د غي په شان دبلنواله د سری د اسمانونو د زمکو دي او عدت للذین او طالبانو دا دغه سوال ل چدري جنته نو بلنواله د اسمانو د زمکه عمر دي نوبازي علما وی وی دا ټول زمکه و اسمانو چوبل سر په واستہ کی کنه دانه چي دا د عمره یوسمکه کی دی بیا سر بلکی دی بیا سر بلکی دی بیا بلا داسه اسمانونه دورې پلانوالې دي نو د شپ پلانوالې چې سورينو دا غینه سوچند سه واده غیسی او ګدوالي خبره باندې پوښ شوي لکه خلک وایي د پلان کې دی لیکای چې کم دنو اته یا په ټاپ لنادا د پلان کې دی دارټ لیکای چې کم دنو سورا دا اته یا په ټاپ لنادا نو ډایریکټ په سین کې دا وایا ځکه چې دا اته یا په ټاپ لنادا نو دا په دوینیم درې سو او څلور سو کې پټا چې کم دنوګ دی لیکای موږ سره توایو هه پدیمانه ځمیدار پويږي لیکای دی ته وایي چې او تراپی تانګي او بل تراپی وګ دی پلانوالې لېګي وګ دی ډېري کدا رشان دی بیا او دای برغانوي ځمیدار دی ت بیا برغانډي وای پويږي کنه نو لیکای چې تا دی او سره وایي چې د پلان کې دی لیکای اتیا پټه پلانوالې ده سازین د ډاری کرای شي چیر اوهو چې اته په دبلو نه خدو دو نیم سو درې سو پوټه بوګدمی کنه نو دې کې مونږ ته الله اشاره وکړه چې تا له وسکم جنت درکو مانا دسمه کې د اسمانونو مرپلند نو ته پوښی چې پلانوي د اوره ده نه اوګدو به سورې اوس په پوښوی په محاورو سرزان پوغوی قران په حل کئ او دویم توجیب گیر دار دویما باز علماء وینا د الله تعالی سربو سرب چې کوم دی نو صرف یو تمثيل بیان کو یو مثال بیان کو څنګه لکه موږ بوختو کې سوایو هم تا د مزرپېری د خبرو وکړه دا خبره سر پیری نه شي وي خدا سر پیری کنای د سنې د ډیرو پیرو وینانا نو دغه شان دا یو کنایته الله تعالی هوې کنایته ویګی کنایته هو وی چې د دې زمکه وو د ری جنتونو مثال په شان د زمکه وو د اسمانورو دي لکه مقصد دا چې دا ډیر پلندي وشوی پوسو تا ما نه ده اعده للذین یرجووش وییدو پردا گسانو امنو چی مان ورو دے بالله ی پلہ تعالی باندی ورسلی پرسولانو د اللہ تعالی باندی پدی اعده کی چکم دنو رد پمعتزله وبانی معتزله گمراه فرغتی رشویدا د هرې عقیده او نظریه دا, دا, دا و چې دا سينوم دي دا جنته او دوزخ لا پېدا نه دي دا الله تعالی به هغه وخت پیدا کوي چې کله څه پیدا کی دا وزن د اعمال ورسوي هغه به پیدا کوي ذالک فضل الله دا مهرباني د الله دا, دا یوتيه ورګی دی لرمناچا دیشا او چې اوغاړي والله ذو الفضل العظیم الله تعالی خووند فضل وی دی د مهربان وی دی مع اصابه مم مصیبتین دا اوس بل وجه د انفاق دا د الله پلار کی خرج کوي ښا د الله پلار کی کمې کو دا خرج کوي اولی اولی مکو وي زکات بعضی خلق د الله پلار کی خرج زک نه کوي کله په ما باندې ستګلی او مصیبت راغې نو وخت په مې دا مال په کار شي دې ځای ته ګوري خان په بو گئی بازي خلک د الله بولار کې خرج نه کوي څه وای وی, وی کومه باندې ما ست تکلیف راغې څه مصیبت راغې نو دا مال به مې بیا پکار شي الله وې تخپل مال د مصیبتونو د پاره کړې ها نا ما اصاب من مصیبتن فل ارض ولا بي ان بوسيكم الا بي کتاب دا ته چې کوم مصیبت رسی ستا مال نشي د پکولې دا الله د مخکینه تعال لیکل دي پویږي کنه دا د مخکینه لیکل شوی دی بازي ازرات وې وې دي کې دی, دی بجټ در دا. دا بجٹ بجٹ جل دی دم اشاره با ده دا سرګاری تور چې کم بجټ بجټ خلق مقرري کنه چې د آد د دیره پاره شو د دیره پاره شو د دیره پاره شو دغه پی سي دي لښوي دم صحیح نه دي ولي الله جل جلاله فرمای ته خپل زهنی پریزي مجوړوا الله چې تا ما نک مسایب او کم حادثې لیکلې دي اغه یو حادثه دمر راشي چې غټول بجټ به باغی باندي ولګي خبرونه پوېږي لکه د کرونا نمخ کې چې کوم کالو 2018 ابتدا نور ځکه سم سمو غنو خوږي ګرون ارالند ټول دنیا دل جام کړو کنه اگر ټول بجټونه دل په بل باندې واړو لو کنه خبره باندې پوه شي نو الله پرمحي ما اصاب من مصیبتن Tale chi Allah ko musibat likale dai aba tata khama kharasi gi poi gi astab beso bayanishida pa kole poi gi baazi wakh yo sribane che kam denu zakat wi hajwi agar se rustul usuki gi kole یار جیداله شلو پایمن کورګی دی لېخی دی باز یو خمرشی کنه تو ولې د مرستو سوال کې پریده مړ الله نه سوال خیر کوه ها الله نه به خیر غواړه باز یو خجی ساده سراشی تو ولې هديس غواړې پریده الله نه خیر غواړه الله به له خیر درګی الله پرمای چې غوریتاسو په دی باندې کدی دی د وزن د الله په لار کې ورګلنه کوي چې زموږ اعمال ما یې خیر دی رپار ج مصیبت به بده ګوم مصیبت ته د پکول نشي ما اصاب من مصیبت نرسیگی مم مصیبتین د سمصیبتنا داما نافیه رکھا فی الارض پسمکگی ولا فی انفسکم او بنا پداپسونو استازگی الا پی کتابین مگر دالی کله شوی په لوح محفوظ کی من قبل ان نبراها مخکی دین چونکه پیدا کلو دی لارم الله ودا ازم کمال انو پیدا کړي او ما په لوح محفوظ کی دا خبر لیکلو چا مثال په زم کمانه بدا خبر رازی دادی صبر رازی دا کا حد بر رازی دارنګ انپسکم په نفسونو مانين ح دسمه کې نماړه سچري که د فساد د باغونه دی زلزلہ دا سیلابونه دی دا سيزونه شو ولا في ان بوسکم پنابس کې فساد سره مرض راشي اولاد دی مړشي فقر راغي غربت راغي د سينور نور الا بي کتاب الا مكتوبن بالکتاب مگر د دې کلي شې په سګي په روح محبوس کې مين قبل ان نبرها مين قبل ان چ سو دا لامنګ پیدا کړینو چې دار سمنګل دلي کلی دی ښه ها دار سمنګل تکی لیکلو چدا سی بکیږي دا چل بکیږي ان ذالیکا یقینا دا کار الله تعالی باندې یسیر آسان دی لکی لا تاسو او صلی الله تعالی په دې ایت کې حکمت د تقدیر بیانې دا تقدیر مې مخکنه اولی لیکل دی دا تقدیر مې مخکنه اولی لیکل دی الله وای دا غې د پاره حکمت بیانې حکمت سو وجدا څه حکمت دی چاله پاک دا تقدیر دو مخ کې نلیکل دي د دې لیکلو مېل وجه سلام دا غي حکمت بیانې لیکای لا تاسو دا لیکل مې د دې لپاره کړی دي چې تاسو د پار دې چې تاسو غمجن نشي علاما پاسباني فاتکم چې پوچي تاسو نه ولا تفرحو تاسو مستيون نه خوشالي نه دکبر نه ما په بما پاسباني آتا کوم چې درکړې دي تاسو ته الله ويدا ارس چې راځي دا, دا په تقدیر باندې راځي ښا چې یو سړی باندې غم راځي نو په تقدیر کې لیکل شوی دی او کو خوشحالي پی راځي نو په تقدیر کې نو انسان چې زوی دی او څنګه د مکوا دی که ستاسو مال نشته دا الله درکړي دی ته فرح وای فرح وای په خوشاله کې نه تجاوز کول ښا خوشاله کې او یو نفسه خوشحالي دا الله تعال بچي ور کی خود به خوشاله ای ویری د چا د بچو عادت د خود به خوشالي د چا بچي د قران شريف حافظ الدين العلوي خوشالي به بلسي خلیکن یاد لري دا سي خوشالي چاغه د یاد هنه سي وای پړي وشلي دزګه دولکيغه کې او دانن شميدي اونن مي هندي دا اونن دادي او دادي دلا خپکول دي دا خوشالي دامن الله راوستل دغه خوشالي بدل په غم ماني بدلې کی دغه خوشالي بدل په غم ماني بدلې کی ورئس الله د ګران ندي ښا د هر نعمت قدر کول پکار دی د هر نعمت شکریا دا کول پکار دی اس وره دار سمغله الله را کړی پرونه بل زمږ یو ځکه ناسو یو عالم خبره کولم وی چې نبی علی السلام فرمایي چې املک لسانه کا د خپل جیبي مالک شه یعنی د خپل جیبي د تعالی له نعمت در کړه خدا ته فضول می استعماله وا د خیر په کارونو کې استعمال کا نو یې پرمایل چی یو عالم د منګ د دیالاکی یاد ک یو یو چې زه په خور کې اسپیټال کې یو ماما سره وی یو کس دا سوار ختماندی د پرېشنټر مخې دوا له داسه ته داسه ته وی دی کې راغنو صادري ځان ته خور کو او دروازه ته وکړلو دوای کو وی سو په سيلا سينيزي شم چور ستو جوړه چا پرېشن دی وی چې رچانه دي زمب بخل دي ما چې ر سابریشن دي وی چې مان بوزدا چې بکٹ کای دجب بران لرقای ما ولې ویبه سغیدیر څوک له خدیجه بيته من کانسر لګیدل نن خوريږي به ډاکټرانو په سلبه دیو کله دا بدن لرقو وی بیا لامل جال ته کیو چاګنه جبلروم کلا واټه راو ستو پټای لګیدلی به هیڅ بیا موږ راتلون ما سره سي په اشاره باندې په اسمانه غږ آواز او سلام وغيره وکړل ماټه میچ الله داستاد نعمتن الوي نعمت خوچتي واخلن بياسو کې ورکول شي دا جبه سوره ليني دا چې نن تاسو لګای ما د الله د کلام خو جبې وام کړه الله دې کې الله دې کې دا جو زمانه لړن بیا باسر سي ها د کشان دې زکه دا کلام د الله وامه نو دو مزغو په طاقت باندې وم الله را کړې دي تاسو یې کا اوري ان د غغونو په طاقت یې اوري الله دې کړې دي کتا سیز د کوین د سین په طاقت یې سد کوی الله دې کړې دي کدا الله واغه سین بیا بسی زمارانو الله سره الله اسلغو سر دې په کارخه خا. بازي خلق و باندې پوچي غو د خادر اشیکه نه غیبی اسمان په ګټو باندې اولی اسمان دو دوزه دوزه د دو دې دو د نانا الله ویلا تفرحوا بما آتاکم تاسو خو ري اغه خوشالي مکه وي چې حد نه تجاوز کوي لیکای لا تاسو او دویم کدا pore کچا باندې خپغان ناغې نغری بیا اسمان پکړ باز خلکو کر مړو شین باغي ډوډاین خوړی ټول او اختر کې جامین بدلې او سورلوي په بد حالي او مونږ کوم مړښه ولې نانا الله وی دا غموم زراولم خادم زراولم دعاول به شریعت د دایری د نکې ټیک دا د غم په وخت کې د غم جنکیږي باندې جړیږي تکلیف رسیږي خدا نه چې دا غیره و بیا بالکل الله نه گیلی شکوي قاعده سی بني نو دې کې موږ د حکمت د تقدیر بیان کو والله لا یحب الله تعالی مين نه کې الله لا یحب الله تعالی مين نه کې کله مختال د هر یو تکبر کون کی فخورن او فخر کون کی سلام الله مین نه کې محبت نه کې ہا دا هر هغه سره چې دې تا متکبر دي او فخر کوون ګری دا د الله دې عزت بدې شي کم سړی چې تکبر کوي د خاده په وخت آسمان بګټولی د غم په وخت د خدای نه ګلی کوي دا بنده د الله نه نه خوخ فخور فخور فخر کوونکې ما دا اوکلل ما دا اوکلل الله وي ورچې ان د خطب سو کې ایسپنی ایسپنی وکړي سر خوښ شنه الټا بپرو تی بیا خبره کوي درلارین بیا چې یو باسی خبر دې سر سمینه دی ارسل کای الله ارسل لا کای الذين يبخلون دا اوس طالبانو دغه صفات د بار دسو د فخور دا دا متکبره سوک دی دا فخور سوک دی دغه هغه به خوندري چې دی بوخل کای بوخل او تاسو ګوري کنه ما د ودرسله د آیت مخیل راغله تفسیر کې نه بیګامم چې کاتو اندازې مې مخیل راغې مخ د سې سوچ مې کو پدې معاشره باندې نو تاسو ګوري چې کوم انسان متکبرې خبرې د تکبر نړې کی یا ناستا کله وړې د تکبر نړې کی قدرت دی ببخیلوم وی شومبې قدرت دی ده, ده پوښرې کی بچت اچھے رښنې پیاله شي چا نه لري دا د شری چيو پیاله بو د چاني را بار کړي او خانه بس خبرې به داسي کنه وای وای اسمان سر بلېږي ما دا وکړه زکه کو پنځمه سی بار کيم یو ځای کې راځي چې الله وې دا متکبر انسان چین دی بوخل کای او بوخل خورې الداوسردام دي خپلم بوخل کئ و يبخلون الناس بالبخل نور خلق ته مده بوخل تعلیم ورکئ نو ما سوچ کومه وګوره ان چې داسې لکسوډ می وک وک کنه ما واقعي لکه واقعي داس سره برابر نه دي دی خان یکم اوس یو کیسه زین کی ګرځي خو کومه نه نو يبخلون و يأمرون الناس بالبخل جمعه ته درس کې یت طالبانو درس کې بندر سو ویل شي ان غي تذبیح مثال ورکوم لداسی وداز یګی لك حساس یم نیوم الزینا یبخلون و الله دې مونږ ته له بخله صادقه بخله ورداسیونه کار سپټ دې چې د الله نه په باندې ریخېږي د الله خوخنی الزینا داګه سان دی یبخلون چې دې بخل کوي و یامرون الناس امر کوي نور خلق د بیل بخلی په بخل سره خپلم بخیل نور دموي د رشمرزان د دې کار کتل دې داګه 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 پویګی کنه نور خلکو ها یاو غره بوخل دے یوه د حد نه تجاوز دې په دې بم ځان پوگو قران مونږ د څنګه تعلیم را کئ قران وی ولا تجعل يدك مغلولدا الى عنقك ولا تبسطها كل البسط دا لاس کوم دین سرت پورېم ماته چې جیپ تن رسی او دا سي پراخه قوم مچ مثال يوم المد راغ نه غل د یو لوخي په زينځلو خي را بار کې فتق عدملوما مخصوره سوال وبې عملamata شرمندنا سي وزن باندې ببد ردواي داسیمنا قران مون ته د اعتدال درس را کئ خدا بوخل کو رده الله ډیر بد شي وميه تا ولا سوچ مخواړی ف ان الله به شکل الله تعالی چې دی او الغنیو به پروا د الحمید او استایل شوی دی چا چې اراضو کو دو خرچي کول نه چا چې اراضو کو دو سن دو الله پلار کې دو ورک لینا الله یزته بانی سقوم الغنی الله به پروا د خلکو دو ورک لینا الحمید او محمود دی استایل شوی دی پوه شېبي نو ستاسو الله دی ټیم کې برکت کید اټه منډي وای لګګدار اوس تقریبا 250 منټه زموږ صباح کو ویلش مخکې به ما د مخکېرو کې نیمه ګنټه صباح کو وی بل لاکار بوښ او د 250 منټه تیر شو بس ګنټه پوره کړو ولدا اروکو نشوا نو بس دی باندې به ودرو نو نور بسګو مزاري ریخه ترجمه دې جی بیا و کو ریخه يعلم بشيء ان الله بيشك الله تعالى جري يحل الارض وجندك اسمك لرا بعد موت يا جيدلنا قد بينا سرمن بيان كَرِدِي لكم الْآيَاتِ اياتنا لَعَلَّكُمُ <سؤال> مُضَارِي تَا کِلُونَا چي تا سُپو شي إِنَّ الْمُصَدِّقِينَ يَقِينًا صَدَقَكُونَ گي سړي وَالْمُصَدِّقَاتِ صَدَقَكُونَ گي خَزِي وَقَرَّضَ اللَّهُ أَعَاكَ سَان چِکر سَوْرګې يلَّا دَقرَزَن حَسَنًا کَر خِستا يَدُوا فَلَهُمْ دُشَن بَگړې شِدَيْدَ پَارَا وَلَهُمْ دَدَيْدَ پَارَا أَجْرٌ كَرِيمٌ أَجْرُ دَيْ خِستا إِذًا وَالَّذِينَ وَقَسَانَ مَنُوشِي مَانِرَوْلَ بِاللَّهِ پَلَّا تَعَالَا بَانِي ورسوله برسولانه الله أولئك دا خلق جدي هم الصدقون هم دي رشتون رشدون دي والشهداء او عند ربهم فنز رب دي باني لهم دي, ربار عجر دي دي أجرهم أجر دي دي ونورهم ونور دا عماله دي پر دي والذين واقسان كفروا جدي كوبر قلده وكذبوا تقزيب قلده بآياتنا أولئك دا خلق جدي أصحاب الجقيم خاوندان دا دي جاننهم دي اعلموا بوشي انما الحياة الدنيا بشك جند الدنيا لوبید وله تماشه دا وزینه خایسته او تفاخر یو بل صرف فخر د بینکم پيستاس کی وتکاسر نو ډیروالد مالونه دپیل اموال ول اولاد کما سلی غیس په شان د باران او جبل کفاره چې خوشاله کی زمیدار لرنه بادو زرغونه دغي ثم یهی جو بیا و چی فتراه دوی ندی له اصفرا نزل ثم يكون بي شي خطام ريزا و في الاخرته وباخرت غذاب شديد غذاب سخت و مغفرته من الله بخشيت جانبد الله نور رضوان نور سامنده و مل حيات الدنيا نه ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر ثمان دو کې دي سابقو جلديو ګيلوان ديوالو کې اله مافرت نصواب دما پرد من ربكم جانبد رستاسونه و جنته و جنته تعرضها جبلن والدغي كارد السماء والارض بشان دس مبلن والد اسمانو نو دس مگو دے و اعدد دیار کل شوی دا آمنو چی دے ایمان نورد بالله بھلا تلابانی و رسولی رسولانو دا غو فضل الله دا میرا بانی دلال دا یوتی ہی شاو چیوی غواری والله ذو الفضل العظيم الله تعالى خاون دا پیرا ما اصاب من مصيبة نرسی گی سیو مصیبت پی

إن ذلك يكين دا على الله فلا بان يسير ساندي لكي لا تأسو دا دا خبر مقلئي سكا تاسو غم جن شي على ما باسبان فاتكم چه پوچوه استاسونا ولا تبرحو مستيون كي بما باسبان ياتاكم در قدي تاستا والله لا يحب كل كف والله ولا تعالى لا يحب منن كي كل مختال هر يو كونكي فخور أو فخر كون كي سرا الذين دا متكبر وفخر كونكي كون آغسان دي يبخلونا ديبو خل کوي او امرون الناس او امر کوي خلکو ته بالبخلي په بخلسره او مې د ولا چا ته راسکو ف ان الله بشکل الله تعالی هو الغني ببرواد الحميد واستيل شو زيد صدق <applause> الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نو سامين خري خان ماوي چې زبا غدريم شک بيان کوم چې د خاوند ذمہ داری صدا خو غو وسخانه سبق نه کی غنده وسوشي بس دا سي بقو کنه د اسلای مساله د اتوارز لوړو نه زخيره کری اتوار پر رمضان به زده حکومت چې زمانو مدرسې کوم دویم پیریوډ دی لومبه چې زله لښمه نه بس وبلو استاد سره بدل کوم د اتوار پرس نو په دغرس کې په معنا وخت کې ګنوم گزاره بکیږي او په دې رمضان استادوم سکولونو تزه دیوټول زی او زمام د مدرسې کار دی ان بس دی عام ورځ کې به ته سبق وایو او ان شاء الله د اتوار پر رمضان کې جوین دی انو د خوان په حواله سره چې کومه مساله پاتی وا پاري معنی په تفصيلي ګپته کو ان شاء الله صباح خیر زیارت رز دي خیر ان شاء الله ک الله پاک ته منزوري انو که خیر خیري دي ان دغه خدمتونه وکاوو که خیري دعا وکاوو چې کوم ملک او خدمتونه کړيدي انو اغي باغي کې شریکي پرونته علما یو نمبر دي د پاره درکو ما چې دغه افس س زمو ملګره دي اسکول کې استاد دي تاسو دوی ته یو میسج وکاي چې ما ختم کړی دي نو بیګه pore تقریبا 300 سو ختمونو اطلاع مونږ ته الحمدلله راهلا چدرو ساو پور خدمتونه شیوی دي چا دو کړي دي چا یو کړي دي چا دري کړي دي چا رخورنا خو زاته یو مينت کوم درخواست کوم اغا جسته صدور لیونه کړو چا غما دوي ما په سکول کې پیریډ نه دی غستې رینګو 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 رینګ ما خو مينت تاسو کو بای با انسان خو په خبره پويږي زناور خونی انساني چاغه د میسجو کوي میسج څه دی وای مسید دی دوی چې اولی کې یو د وایسو کې تاسو وخت رنګ کوی نه چس بزن لخل خپل سکار نه کوي اب یکا غریب ما سمدا سټومن ما دی استاد دې د درې لوي کار وکړ ته ما ویلی وینې مې مستقری دی نیمه سبق دی برې دی ان سکول ته برې ملزمان کې انسانيت پیدا کړي لوګون ته کې یو خبر دی حسین او شین بندا پوښی کن چې او انسانيت هم یو حد دی زه له ونه کوم دی ته تیار کوم چې د موبایل روکم زغل به نوی چې دومره ټول از مې بن کړی نو هغه چې موږ ما پرون په داوی په مينت باندې چاغه تاسو میسج وکړي په میسج بس ټیک دې چاله مې سینورځي ندي الله ته خمالو مرا مونږ سپ دي لپاره وی چې صرف دا کارګوزاري مخې تر شي نورګي جذبه پیدا شي دې لپاره مو وي خدایي او مقصد دا هیڅ نه دي چې تاسو غدي حد دور سوې چې هغه بیا خپل سبق نه ادرس او تدریس نه یادینه اوس یغه موبایل بن کړي نو لو کوم ته مهربانيو کوي دا الله خاطر کوي میسج کو کول شي خټی راخدګین رنګ وته مکوېخه ما کوته بیګا وی چټپټ جه ته سو رنګ کئ ان ما استګی وته کوته چې بند کړم موبایل تا ته اگر میسج دوپاره ویلو نو بایو با خبره باندې وکینغه دغه وخت به خپل پکاري چې د سنگ بګر اغه پرون ما ته وی چې د پوباند اوونه او او ما ته رنګونه شروع شویل ما بس دا, ما دا, دا و پاجی مانه نمبر ورکړل او دوی و تم داسې تیار نه سویږي ور ډنګ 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 اغه یې نه په سکول کې په سبق پوه کړی مانه په جمعات کې نو مېربانی دې خبرې وکړي چې میسدج باندې وای او ماتم چې د مسالې وای نو به میسدج کوي په واتس اپ باندې میسدج کوي جواب بل در کوم رنګون زده کوم کوې چې راځو زو درته سم ويني زه دې نه څنګه پاسه ما لړشم نه چې په خده یقینو کې پولاړس کم پمنډ منډه او ځان را سوم ونی مې بجې زم ما پیرټ شروع کیږي ها درله صبح جو په مدرسې کېم چراش هم دوره کور له منډه تل بیازم بناتو مدرسې دلته پیروډو نه بیا مونږی بیا لګرامي بیا ما زیګر د وړو سبق کی نو سټارینګ خوراغه خدي خادي رامنې د وړو سبق قرکو ته باک نورنګونو سره دغه مکو وی دا شوک مکو وی الله ته ګوري دعا وکې الحمدلله رب العالمین ولاکبت للمتقین والصلاه والسلام علی سید المرسلین وعلی اله وصابه اجمعین الله تاسو مونږه د ټول نارضاش الله زمون دا سبق قبول او منزور کيده دي سبق برکات منغاو دي ټول لراكي الله زمون پرشان ختمي کي الله تعالى زمون پرشان ختمي کي الله زمون پرشان ختمي کي الله زمون د ټول دنیا خیرت خيسته کي الله زمون کو جون کي برکات کي په صحت کي مبارکت کي په اولاد کي مبارکت کي الله چته به خوشحالي د اکار رنوالي چته به خپاکي د اکار نمو سادي الله زمون دا ټول پرشان ختمي کي الله تدا سر رضا شي به چر خب نشي بيماران ته دوه کي چ ټول الله صحت ور کي مردگان ته دو دوه کوي چې الله تعالی وتا بخنو کی د چا کورونه نشته الله دی ول کور ور کی چارې سکتنګ د رسک د فراخ کی الله د چا اولاد نشته اولاد ول ور کی او زمونږ د دوی ډټول دنیا اخرت خسته کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين دا یو خبره ووري کدي زیدی کلی سر متعلق سو کی نو مهربانيو کوي چې دې دغه ته هواي وا وړي والا تا چې زمون کله پینځه بجې سبا کو اندې به موږ د پنځه بجې بجلی بند کړه انده غږې ته و باندې و وو سیمنګ سبق شپږ بجو ته شندا ګېټه اکلا نو نه پوهې کوم چې زمنګ د وځي کای غښپلې کې الله عالم دی خو ګده سې دې کلی سره څوک ناظم سي زماره سبقوري بل ملګريوري یا و ابړي سره څوک متالقي نو دې توې دا الله رضا ر وایدا ګېټه دې دې سي دې بدله کې زمنګ دې فهم د بجلی دې سې دې کلی سره دا وایدا ګېټه بدله کې سکه چی